أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة النجم مکی سورۃ ہے مصحف عثمانی کے 53 اور ترتیب نزول کی 23 جو سورہ اخلاص نا رسو اور جو سورہ العبث نا اڑوان دینا دل لے اڑوان دی سورت سرا عربت اڑوان دی سورتوں کے اس بات دا قیامت شو دا حشر نشر دا جزا و دا سزا شو اس پر پسی سورۃ النجم کی نفی دا شفاعت غالبہ دا چھ خپل تیارے ہو کئی ایماندار اعمال ہو کئی او دا شفاعت قہری پا نظری اعتماد مکوئی دا یو باطل و منگڑتا نظریہ دا زان خپل تیارے ہو کئی خلاصہ دا سورت دا سورت پڑھوان دی سورتون بانی متفرع دے مرتب دے او پدی کے نفی دا شفاعت قہری دا او بنیادی طور پر کہ دو مسئلے ذکر کی گئی یودا چلات و منات وغیرہ تھا پکار مکوئی غائبانہ اور دویم مسئلہ دا کہ شفاعت غالبہ نشتہ دے حتی جد فرشتو دو فارم نشتہ دے لیکن چستا سو نظریہ دا کہ دا بنات اللہ دی او منگا دا دی عبادت کو دی با منگا اللہ تعالیٰ حضور اخلاصی او پاکر دو صورت کی تسلی دا او بعد زواجر دی او دلیل نقلی دے سابق انبیاء کرام بسم اللہ الرحمن الرحیم والنجم قسم دی پستور بانی اذا ہوا کلک پریوزی ہوا یلوی درازی پمانا دا سقوط پانی پمانا دا نزول بانی او حویہ یا ہوا دا سمعان یسمعونا دا درازی پمانا دا خواہش پانی پمانا دا محبت پانی لا تہوا انفسکم استخبرتم ففریقا کذبتم و فریقاً تقتلون لمبنا پانا کے تیر شوئے نو اغراضی پمانا دا خواہش پانی پمانا دا محبت پانی او ہوا یہوی دا ضربا یزربون راضی پمانا دا پریواتی دو بانی دا نجم نمراد عام سورہ رے مطلق سورہ یا سورہ یا سورہ رے وان نجم قسم ملی پسوری بانی ہوا اذا ہوا کلچ دے پریوزی پل عرفتار برابر کی خپل دورانی او خپل پیریڈ برابر کی نبی پریوزی د افق نغیبی ما ذل صاحبکم دلی گمراہ شوی صاحبکم منگر تاسو و ما غوا او نه غوایت اختیار کړی نه سرکشی کړی دا نه گمراہ شوی دی او نه سرکشی کړی دا د ذل نه مراد دل ته کیشي بنده خطا شي غلطی سره ناپوهی سره نادانستہ طور او دا غوایت نو مراد سی کہ بندہ غلط کی دی دا دانستہ کزدن ابدن زان پا غلط لار باندی روان نما ظل ند خطا شوی صواحب کم ملگر استاسو جہلن ناپوی سر وما غوا او ند خطا شوی قصدن او امدن او انادن بالکل ٹھیک تھے نو ون نجم کی قسم شو او دا ما ذل صاحبکم وما غوا دا بے جوابی قسم شو او ابتدا کی پوصول کی بیرو پر غیر اللہ وانی جی قسم راضی دا دا کبینی دا استشهاد نہیں نو قسم کی دے نو دا پر جوابی قسم بانی شاہد اگر دوئی نا اغسنگا اغدا سے لکا چسرنگی سور دے دو سوری دا پر یو مدار دے پا آغا مدار کی چلی گی دا اغینا یو پلا بل پلا کی گینا ٹک ٹاک پخپل مدار کے روانی ندر کشان تے رسول پاک علیہ السلام ام پا مدار دا وحی کے روانی دا ہدایت سور ہے او پا مدار کے روان دے پا مدار دا وحی کے دا وحینا یو پلا بل پلا نکی گی وما ینتکو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا سنگ تے جسمانی سور ہے اگر دا پل مدار نا یو پلا بل پلا نکی گی پخپل مدار کے اس پر دورانیہ برابر ہے ددک کے چانس رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا وہی مکہ مدار کے روان نے دا وہی دا مدار نہ یو پل بل پل کی گنا ددائے حاصل او ان نجم قسم میری پستوری باندے اذا ہوا کلج دے پریودی ما ذل صاحبکم ما ذل نے خطا شوے صاحبکم ملگر تاسو چ رسول پاک علیہ السلام دے وما غوا او نہیں سرکشی کڑی دا کہ پزور باندې ځان د مدار نه ایستې نه
وما ينطق او ذي خبر لك عن الهوى دخوائش نفسانينا ان هو ان ذي قول ذا ذي نطق ذا الا وحي مگر وحدا يوحى جوهي قولي جدا دخوائش نفساني في بنياد باني ذي خبر لك ذي تكما خبر لك فذا اغيب منشا وحدا خوائش نفسانينا ذي علمه تعليم وركردتا شديد القوى ملك شديد القوى تعلیم ورکړه د پیغمبر علیه السلام ته یوی فرشتي چې سخت طاقتونو والا ده جبرئیل علیه السلام ذو مره ذو قوه طاقت والا ده مره په مختلفو معناګانو راځي ذو مره ذو سوره ښکلی صورت او ښکلی شکل والا ده ذو مره ذو قامه هغه دنګې باړای والا ده نو فستوا نو فستوا نو برابر شولا دا فرشتہ فستوا برابر شو دا فرشتہ مراد کے نے ظہور دے سرگند شولا وہوا او حالان کے دا فرشتہ چوا بالافق الاعلا پا کناری اونچتی وا دا اسمان مشرق طرف تا وہوا او دا فرشتہ چوا بالافق الاعلا پا کناری اونچتی وا دا اسمان نو بالکل هغه اسمان سره خواسي نبی کریم علیه السلام غار حرا کې یا د غار حرا نه راوته و بهر دا منظر ولید چې جبرئیل علیه السلام د اسمان نه راکوس سرګن شفستوا ودرید و هو بالافق الاعلى او اوچت کناری سره ثم دنا بیا را نږدې شو فتدلا رازلن شو په هوا کې لکه سرګې چې جیاز وي را په کته کېدو باندې شي لینډنګ را په کته کېدو باندې شو ثم دنا بیا را نږدې شو فتدلا رازلن شو او بعضې وایي تدلا دا تاکید دی د دنا ثم دنا فتدلا را نږدې شو انتهایي را نږدې شو سوره را نږدې شو فکان پس وګرځېد دا جبرئیل قاب قوسین قدر قوسین پا مقدار د گولین دو باندې قاب پا مانا دا قدر باندې قاب پا اصل کی دیتا بیرش کمانی لنده کنن غشو والی چی کم لنده نا دا غشو چی پیرا کاگی چی را کم زایی دا دین واقلی تر اغسو کی پوری دیتا قاب بیرشی ها فارا بای امیت پی کم نی بیرش ایتا مقبض بوتا بیرش مقبض چی لنده پی نیسلی دا اغا مقبض نا تر اغه نو کا پوری تر سکی پوری دی یو جانب ته څه ویلی شي دی ته قاب ویلی شي او د کشانتی دی بل جانب ته اون قاب ویلی شي زین تر نو معنا دا چې د رسول پاک علیه السلام او د جبرئیل په میث کې دوره فاصله پاتې شوه لکه یو قاب دی یو قاب ونه او بعد وی دا قابای دی فاصله کې فکانا ک قابای کوسین یا فکانا ک قابای کوسین دا څه دی و دو تصنیع اضافه چه تصنیع توشی نبی مضاف که تصنیع نی مفرد را دی اکت تکرار و نسکاری چکل جوڑی شیخ رضی وائی نو پده بنیاد بانی جوزی اول اغا مفرد کلشو فکان که قابی قوسینی نو اگزیز پا مقدار دو دو قابونو دو دو لندو نو مانا دو دو لندو برابر او بازی وی چه قاب دو مقدار پا مانا بازی را دی او اصل وضاحت میں تو کہ د مقبض نو وخت ترنو کا پوری چې دا سورہ زید نبی تقاب ویلی شي نو فکانا وګرځیدو جبرئیل علیہ السلام قاب قوسین په مقدار د دوو قوسو باندې او ادنا بل ادنا بلکې د دین امیز دی نو فاوحا نو پس الکاو کل جبرئیل علیہ السلام الی عبده بندد اللہ تعالی تا رسول پاک علیہ السلام دی ما د خبري او حاش الکای و تو کلا چې الله وته کوم پیغام ورکړو چې دا زما محبوب تورته هغه پیغام رسول پاک علیه السلام سره ورسو د پدې کې دا زمایر چې راځي د جبرئیل علیه السلام سره راځي چې فکانا قاب قوسین او ادنا فاوحا الى عبده ما اوحا جبرئیل علیه السلام ته زمایر راځي او په دې موقع باندې نبی کریم علیه السلام جبرئیل فقل هيئت جبريلي توري دو پس مکه باندې په هيئت جبريلي باندې توري دو د جبريل علیہ السلام خپل اصل کم
هيئته پای چې کړی ده او د وحی دا صورت چې ده نو دا ګران نو د دې وجنه نبی کریم علیه السلام په دوو موکو باندې جبرئیل علیه السلام هيئت جبرئیلی کې لیدلې ورپسې بل لاروان دی ولقد رآه نزلة أخرى یو کرت بلې هم لیدلې هيئت جبرئیلی کې خو هغه په ځمکه نه عند سدرة المنتهى سدرة المنتهى په خبره نو حاصل دا چې نبی کریم علیه السلام جبرئیل علیه السلام لیدلې دوه کرته فل هيئت جبرئیلی سره یو کرت په ځمکه او یو کرت سدرة المنتهى سره ا دې کې یو تفسیر بلم دی چې دا زمير الله تعالی تراجي نبی ادا ته متشابهات او قبلی نه چې ثم دنا فتدلنا بیا الله تعالی را نږدې شو ډیر را نږدې شو فکان قاب قوسین شف مقدار د قاب د دو لیندو او ادنا او یا د دینم نږدې فاوحى الى عبده ما اوحى الله تعالی خپل بنده ته وحی وکړه القاء وکړه دا بیا د متشابهات او قبلی نه من دې په حقیقت نه پوهیږو او زیات تر جمهور صحابه کرام او تابعین او حضرات دا ورو باندې چې کوم توجی می بیان کړه د دقیق توجی بیانې ما کذب الفؤاد ما خطا الفؤاد خطا نشو زله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ما په هغه شی کې را اچ ویلی ده رؤیت کې خطا شو نه ده زله یاد کړه چې د سترګو د رؤیت لپاره بنیاد هغه زله ده جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے اولی دو او ٹک ٹاک جبریل لی درے رہے مشرکین ہوتے دا بتا چا تا پیرے لی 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 چا تا بل سکھ پدی لی جب استا خیالی جب استا وہمی اللہ تعالیٰ وی نا وہمی نا دے خیالی نا دے خطا شبہ نا دے بلکل جبریل لی درے رہے دے ٹک وی افت مارونہو آیتا سو جگڑا کوئی دا ترا علامہ پاش باندی یرا چی لی درے رہے یو تن دے مثال پتور بانی او اغا یو کسو لی دو یو کس ویلی دو نا اغوی فلانی بولی دو نا خلق بطوی نا اغا نیشتا اغدو اینی لی دلی دا با دی اغا فلانی لی دلی دا با دی اغا فلانی اغا تو تو خدای بلگان فلانی بلی دلی دا تاس چکم یادوی دا اغبی ندلی دلی دا زیش دا تکم وابدا بلی دلی دا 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 غشان تشل لی رسول پاک علیہ السلام بی جبریل بلی دلی اغای بوتای دا بتا چکم تیرے لی دلی دا بتا اسی وهم بریو خیال بریو ادی بس سجون شوی یری دلی بای وینا اللہ پاک تصدیق کو افتمارونه علی ما یرا رسول پاک علیہ السلام چې دې دې جګړه سره تاسو کوي چې تا نه دې دې او دا خو یو کرته ولقد رآه نزلة اخرى یو کرته بلوم دې دې ولقد رآه او پتا کې سره دې دې جبرئیل علیہ السلام لرا نزلة اخرى کرة اخرى یو ځل بل پشپد معراج کې دا په کوم ځای کې عند سدرة المنتهى فواد سدرة المنتهى کی فواد بیر کی سدا منتهى د کائنات دا سدرة بیر ته ویری عند سدرة المنتهى فواد بیر کی سدا منتهى د کائنات دے کائنات کی ختمی عالم خلق کی ختمی او آخرا دو صوفیاء کرام اصطلاح کی خصوصا د مجدد الفسانی د مطلع اصطلاح کی عالم امر بیا شروع کی لدا سدرة المنتهى کده لدا قسمه یو باونډری ده د عالمی خلق او د عالمی امر په میاسته عندها د دې په خوا کې جنت المأوا جنت ته اقامت ته جنت ته رهائش ته مؤمنان چې بوته دي اذ یغشا سدرة په وکه چې پټ کو بیر لرا ما هغه یغشا چې پټی کو رسول پاک علیه السلام مشاهده وکړه چې دا غډه کې ده سدرة ده نا اغا پا غیبانی ملوخان تیرا پند دا سرو ضرو لدا دا سرو ضرو ملوخان نو دا اصل کی دا اللہ جل جلالو دا انوارات و تجلیاتو از یخش اس جدرتا فا وکی چو پٹکلا اس جدرتا اغا دیری لرا ما هغش یخشا چو پٹکلا دا اس جدرتا ما زاغ البصر ما زاغ البصر کغنشوار سرګه د پیغمبر علی السلام ما زاغ ما عدله غدول اونکو کوګواله اونکو یمینن ولا شمالن البصر سرګه د پیغمبر علی السلام وما طغى وما تجاوز عن الحد او نه تجاوز کده حدنا بس ټیک ټاک دغه ونه ویدله
او جبريل علیہ الصلوۃ والسلام ولید او دا سره چې په دغه وخت کې د نبی کریم علیہ السلام خیال نو چې تاسو په طرف ته کتري خیال یو یا ګس طرف ته کتري جبريل علیہ السلام نه نیلی درې نه ټیک ټاک جبريل علیہ السلام کې وکړل او کله کله یو چیز نږدې یو باندې لري وګورئ چې هغه نږدې چیز وو تذکرہ دی په تجاوز هم نه لیکل ټیک ټاک د نبی کریم علیہ السلام ملاقات شوی د جبريل علیہ السلام سره لقد را پتہ کی طرح پوری دی پیغمبر علیہ السلام من آیات ربه دلائل ذو قدرت طرف پلنا الکبرى غڑ غڑ دلائل جنتنا جہنمنا اسماننا دا ټول رسول پاک علیہ السلام کولی در ورپسې دعوا اولا بدا عظیم شان پیغمبر کړه تا کوم خدای طرف تمره بلی نو هغه پرې دی ظالمانو لا تو مناتا عبادت کوئی او لا تو مناتا چیخی اوباسی دا غلط کار دی اطرا ایتم خبر را کئی ماتا اللہ تا پبارد لات کی والعزا پبارد عزا بود کی ومناتا او پبارد منات کی السالسطا چدرین دے الاخرا رسانے دے دا پاور پہ اعتبار سر رسول اول فت کرا خودے دا لا تو دا غی اور پسی سیکنڈ دا عزا اور پسی تڑ کلا خودے دا پکی مناتو الکم الذکر ایاستاسو دا پارا نارینا اولاد دے و لہو الانسا او دا اللہ تعالی دا پارا ما دا اولاد دے جنکی ری دا دا دوی میدانی سر متعلق تے لون بنائے دعوی عبادت حق تا اللہ تعالی دے بلن حق دا اللہ تعالی دے دلاتنا دا مناتنا دا عزانا او دوین شفاعتی کہری دیکھ سرے چې تاسو د فرښتو متعلق دا نظریه جوړه کړئ چې دا لونه دي او دا الله تعالی لونه دي او الله تعالی د دې نه منظور دی دا غلط نظریه دی الکوم الذکر او ایاستاس لپاره نر اولاد دی ولو الانسا دا الله تعالی لپاره ماده اولاد دی نه تلکا دغه تقسیم چې دی اذن په دغه وخت کې کده کشان دی د خدای لپاره انسا شي او تاسو لپاره ذکر شي نو اذن پد گواه کې قسمتون دا تقسیم دې بیزا د ظلم قسمتون بیزا قسمتون جائرتون دا جور او ظلم والا تقسیم دې لونه تاسو واخلې او ځامن دې الله تعالی ته ورکړي کبل فرض وو تقدیر د خدای پر اولاد مناسب وي د خدای پر اولاد مناسب نه الله منزه دې مبرر عائشہ وی کې چاته دې انصاف کلاس کې درکا د خپل اصل دا خپل فرض او د بل اسب برابر دي سمتره که چا سره د انصاف په لاس کې درکلا دا خپل فرض او د بل اسب برابر دي ان هي نریدا بوتان الا اسماء مگر نمونه دي فقط سمیتموها انتم مقرر کړی دي د رساسو اي اخترعتموها انتم دا تاسو راځي و اباؤكم او بلاران تاسو ما انزل الله بها نذر الیکل الا کلا بها بمعبودیتها ومعبودیت دای باندې من سلطان ته دلیل دای په اولوہیت او په معبودیت دلیل نشته دا تاسو قرانه کاوه ان یتبعونا دایتا بدارین کید اس الا ذوان مگر د خیال و ما او د اشه تهول ان تو چې فایش کین نفسنا دای فایش نفسانی په تی لګیدلی دی او ذوان په تی لګیدلی دی او فایش نفسانی او ځوان د دلیل نه د ځوان نه مراد خیال فایش نفسانی باندې عمل کول ناجایز دی د دې وجنا علما وای چې فایش پرستی پیدا کیږي د دې نه چې بنده د یو شخصي مجتهد او تقلید نه کوي پنځه بیا وځکه د یو فایش ته ګوري چې تاسو کوم مسله ته اسان افکاری تاسو طبیعت سره موافقی نو تاسو د مجتهد خبره ته نه مانی تو خواہش نفسانی مانی دا مسئلہ دا امام مالک صاحب لیر خبر آبار دا بلے دا امام بونیفا را مسئلہ لیر خالد دا بلے دا امام مالک صاحب لیر خالد او دا بلے دا امام شافعی لیر بوجونا دی مثال کو طوربانی دا آغا بیا دینداری نشوا آغا دا خدای دا دین اتباع نشوا آغا خواہش پرستی شوا آغا خواہش پرستی غٹک ندا دا دی وجنا دا یو معین امام تقلید دا پکاری چی بند دا خواہش پرستی نبچ که هغه ستا طبیعت سره لګي او کنه لګي خو بس هغه ته مانی نو خواهش پرستی ناجایز ده ها
ان يتبعون ليس بدارنك الا الظن مگر دخيال وما اود اغشه فهو الانفس چه خواهش کئی نفسونا نو خواهش پرستی دا دا مشرکینو مزاجو ولقد جاءهم فتحقیق کر راغل دویتا میر ربهم دا طرف دا رب دوینا الهدى هدایت ام للانسان آیاد انسان دا پارا ما هغشه دے تمنا چه دے تمنای کئی چه ده ست مندهی اغاو سه ملاویی؟ لا فلله الاخرتو پس خاص اللہ صلاح ده پارا الاخرتو قیامت ده والاولا او دنیا ده ده دنیا مالکم اللہ ده ده آخرت مالکم اللہ صلاح ده او یا فلله خاص اللہ صلاح ده پارا الاخرتو الحالت الاخرتو حالت آخرت ده هر یو شه ده والاولا او حالت اولا ده هر یو شه ده وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ أَوْ ذُرِّيَّةٍ فَرِشْتِي فِي السَّمَاوَاتِ يَسْمَعُونَ كَيْفَ لَا تُغْنِي شِنِشِلِرِ قُولَ شَفَاعَتُهُمْ شَفَاعَتُ ذِي شَيْءٍ اسْتَشَ ذِي سُورَةَ تَكَمَّ مَرْكَزِي دَاوَلَ تَذُ فَرِشْتُ عِبَادَتْ كَوَي چَرَا پَمَنگَ تَ تَکْلِيف رَاشِي سَهَالَات رَاشِي مَنگَ دَي تَسْوَالُ کُ دَي بَدُمگَ سَفَارُ چُ کِ زَمَنگَ تَکْلِيف پَ خَتَم شِ دَاتِنِ شِ کِ رَے لا تغني دفنش كوري شفاعتهم شفاعت دي شيئا استشه إلا من بعد أن يأذن الله مغرر صد دينا كي جازتك إلا تلا لمن دفرد آتا يشاو چخوخيشي ويرزا شيء رادهو كي ويرزا أو خوشالي شفي كذا مؤمنان دي دا مؤمنان دي پر اجازت كي دي ورپسي زجر ان الذين بشكا كسان لا يؤمنون بالاخره شيء ما نلري فاخرت باندي لا يسمون الملائكه نمون نمون جديد فرد فرشتو تسميه الانثى فشانت دنمونو دزنانو دا فرشتي وته زنان اسكاري وما لهم نستدوي دبار به پني باندي من علم سپو يا صدرين ان يتبعون ديتا بدارين كيديس الا الظن مگر دخيال وان الظن بشك خيال تلي لا يغني نش دفقول من الحق دحقنا شيئا استشه حق مدلل تجده او ظن تلي او خيو بيكار شيء ده ظن مراد خيال نو خيال ده حق مقابله نش كوله ده حق ده مراد دليل عقلي ده دليل نقلي ده ورپسې تسلی رسول پاک علیه السلام ته زجر مخالفینو ته فاعرض نو پس مخ واړوه عمن د آچانه تولله چې هغه مخ ګرځولې دی عن ذکرنا د قرآن زمونږ نه ولم یرد او اراده یې نه ده کړې الا الحیات الدنیا مگر د ژوند د دنیا ذالک دغه مذکور شی مبلغهم دا انتها د دوی ده من العلم د علم نه د دوی د علم انتها ځکه دا مبلغ دغه دی چې د الله تعالی د پاره نومونه ثابتول د الله د پاره شریکان ثابتول مبلغ منتها ته غلی ان ربک یری د دې علمی اپروچ بند کړل ان ربک بیش کر رب تا هو اعلم خبر دے بمن پاچا باندې ذل عن سبیله چې فتا شوی د دلاری د الله تعالی نه و هو اعلم د الله تعالی خبردار دے بمن پاچا باندې اعتدا چې په هدایت دے ولله خاص الله تعالی د پاره ما غسلی فی السماوات چې پاسمانونو کې دی و ما فی الارض هغه چې پسمکه کې دی لیجزی الذین دې د پاره چې بنده ورکی هغه چاته اساءوا چې گناه کړی دی بما عملوا په سبب د هغه چې دی څه کړی دی ویجزی الذین او چې بنده ورکی هغه کسانو ته احسنوا چې نیکی کړی ده بالحسنا بالمثوبة الحسنا قولی بدله لیجزی الذین دا متعلق دی د دغه سره د ذل عن سبیله سره او د انفضار سره څوک د الله لاره پریږدي ګمراه کیږي او څوک د الله تعالی په لاره باندې روانه ګمراه کیږي د ګمراهۍ نتیجه څه ده لیجزی الذین اساءوا بما عملوا چې کفارو ته مشرکینو ته فاسقانو ته د خپل عمل سزا ملوي او چې کوم باندې سزا ده نو دې په هدایت باندې دې د پاره ده چې ویجزی الذین احسنوا بالحسنا چې دې ته خپل بنده ملوي ورپسې الذین د دې القوان دې الذین نه ویجزی الذین کی تکم الذین دے دین بدل دے یا صفت دے الذین آکسان یجتریبونا چی ریزان نبکی کبائر الاسم دا غٹ گناہونا والفواحشا دا کبائرونا اللہ لمم مگر دا وڑو گناہونا کوششی دائی جی دا غٹ گناہونا زان بچ کی وڑو کی تکی کی با
ته پیغمبران بولې چې معصومین وي ان ربک بشکرت واسع المغفرت فراخ مغفرت والده هو اعلم ذلتلا خبر دې کوم پتا سبانه اذ انشاکم فا وقت پیدای کوي تاسو من الارض ذمکنا اصلا واذ انتم او فا وقت یی تاسو اجنه بچی فی بطون امهاتکم فکیدو د مین دوستا کوتی اجنه جمع د جنین پریان سرغره مانو نه کوي اجنه جمع د جنین او جنین ما فی الرحم د ویلی هغه بچی پر رحم کی بچی دانک نو کتا سو د مین د پکیټو کې وای نو الله تعالی تاسو احوال او کوایف معلومو فلا تزکو نو پس پاکی به بیان وای ان تسکم د زانو کولو بڑای به بیان وای چې دا سی مودا سی هو اعلم د الله تعالی څخه خبر دی به من په اچا باندې استقا چې یریږي د الله تعالی نه ورپسې سجن افر ایت الذی آیاتانی دلی آکا سوالا چه اعراجو کد ایمان نا و اعطا قلیلا و اعطا او اعطای فلا قلیلا لگا ہوندی چی نمرات دینا دلگ وقت پار اغا ایمان نارن دی لکا ولید ابن مغیرو و اعطا الحق قلیلا اے و بیل الحق قلیلا او بیانک حق لرلگونی کلمه اویلا وَأَكْدَا او بیا اعراضو کو عِنْدَهُ آیَدَدَ فَرِزْبَانِ عِلْمُ الْغَيْبِ عِلْمْ دَغَيْدِ دَي فَهُوَ يَرَا نُفَسْ لِدَلْ كَيْ دَي بِلِ دَي اغِيلَ لَا اخفل انجام و تفکاری چکزو اگر چک کافر و من مشرکم زبزم جنت تا ننجا سکو نیچ دے ورپسی دلیل نکلی ام لم یونب آیا خبر ندے ورکڑا شویدتا بما پا اغمد مون بانی فی صحیف موسیٰ چی اغو پا صحیفو دا موسیٰ علیہ السلام کی و ابراہیم او پا صحیفو دا ابراہیم علیہ السلام کی اللذی اغا ابراہیم علیہ السلام وفا احکامہو و مواسیکہو چی اغا پورا والے کردے دخل احکامو او دخل وادو دا سہولت کبے کبا دا عرص کئی خبیام جنت تسلے چی دا سہولت پاول دا ابراہیم علیہ السلام دا پارو ادا ابراهيم عليه السلام او د موسى عليه السلام د صحیفو مضمون سره او علم ام لم ينبأ بما في صحف موسى دا هغه مضمون بیانې هغه داله چې الله تزرو د جن بشوچ تولې وازره نفس وازره یو نفس چتون کې وزره اخرى وزره نفس اخرى بوج د بل نفس ار یو تن د خپل خپل عقیدې او د خپل خپل عمل ذمہوار دی وَأَن لَّيْسَ لِلْإِنسَانِ أَوْ دَاجِرِ سَفَارَ الْإِنْسَانِ إِلَّا مَا مَغَر أَسَاعَ كَذَ مِهْنَت کړي د تاینه مراد کوي ایمانی ده د دې وجنا د ایثاری ثواب د نګری ارد وکړنی کیږي د تاینه مراد کوي ایمانی ده د مؤمن ایمان کافر ته فائدہ نشي رسوله د کافر نه کامات د مؤمن ته فائدہ نشي رسوله ځکه په ایمان او په کفر کې فرق دی بدا سعید مراد سعید ایمانی در وَأَنَّ سَعِيَهُ وَبَيْشَكَ مِهْنَتَ دَي سَوْفَ يُرَى زَرْدَي چِ اُبَدِ سَوْفَ يُرَى زَرْدَي چِ اُبَ خُوِشِ دَتَا اُبَ اِدَيشِ یعنی دے بے اُبِنِ اَسُمَّ يُجْزَاهُ وَبِيَبَ پُورَ پُورَ وَرْقَيْشِ دَتَا الْجَزَاءَ الْأَوْفَى اَغْبَدَ كَامِلَ وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ وَبَيْشَكَ رَسَّاتَ الْمُنْتَهَى اِنْتِهَادَ دَتُولُ وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ أَوْ بِشَكَدَ اللَّهَ تَلَا چِدَي هُوَ أَضْحَكَ أَغْخَنْدَهُ الْكِرِدِي وَأَبْكَ أَوْ جَرُولِ كِرِدِي دا خندہ اسباب اللہ پیدا کئی دا جڑا اسباب اللہ تعالی پیدا کئی خالق تا ذہکم اللہ تعالی دے او خالق تا بکاؤم اللہ تعالی دے وَأَنَّهُ أَوْ بِشَكَدَ اللَّهَ تَلَا چِدَي هُوَ أَمَاتَ غَمْرُولِ كِرِدِي وَأَحْيَا جُوَنْدِي كُولِ كِرِدِي یعنی دا دی مالکم اللہ دے وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ او بیشک دی اللہ تعالی پیدا کړی دی الزَّوْجَيْنِ دو جوړی الذَّكَرَ چې نر دی وَالْأُنْثَى او ماده ده مِن نُطْفَةٍ دُقُبُونَ اِذَا تُمْنَا اِذَا تُصَبُّ کله چې دا تسولی شي فِر رَحِم نو په دکا نطفه کې نه مذکر نه پکې مؤنث په دې اوبو کې مذکر او مؤنث پیدا کول دا د الله تعالی کار دی وَأَنَّ عَلَيْهِ أَبَيْتَكَ خَاصَّ فَدِ اللَّهِ تَلَا بَانِي أَنَّشْأَتَ الْأُقْرَى پَيْدَا كَوِلْدِي دُبَارَ قیامت کی وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى أَبَيْتَكَ دَ اللَّهِ تَلَا جِدِي أَغْنَى دِي غَنِي كَوِلْ كَي وَأَغْنَى وَأَبْقَرْ او دے فقیر اول کی دا غنا مالک اللہ تعالی دے
د فقر مالک الله تعالی دی و انه او بیسکد الله تعالی چې دی هو رب الشعراء اغرب د شعراء سوری شعراء دا یو سور دی اهل یمن به د دې عبادت کولو نو دا رب نه دی بلکې دا مربوب دی و انه او بیسک الله تعالی چې دی اهلک عادن تباہ کړی دی عادیان الاولى ربنی چې قوم یهود دی و ثمود او ثمودیان چې دی ته عادی ثانی ویل شي عادی ارم ورته ویل شي فما ابقا نو پس ژوندی نه دی پرېښودی احدن هیڅوک نه په ثمودیانو کې څوک او نه په عادیانو کې څوک وقوم نوح و اهلک قوم نوح او هلاک کړی دی قوم د نوح علیه السلام من قبلو مخکې د دوی نه انهم کانو بیشکه دا قوم نوح هم اظلما دی ډېر ظالمان و ادغا او ډېر سرکشه الله اعظم هم نه دي پرېښودی او هغه ادغا یې هم نه دي پرېښودی والمؤتفکتا او هغه کلي انقلاباتو والا چې دا قرا د قوم نوح دي والمؤتفکتا او هغه کلي انقلاباتو والا اهواها غرزولی دی اللہ تعالی دی لرا اسکتها غرزولی دی اللہ تعالی دی لرا اغیم سبا کری فغشاها نفس احاطا اکلا فدی کلو باندی فدی المؤتفق باندی فغشاها نفس احاطا اکلا فدی کلو باندی ما غش غشا چی احاطا اکلا چی اغسو مطر الحجارا ما غشا چی ابحام دی ابحام دی تقسیم دی پارا دی اور دیر عظیم الشان شیو چاغه د کانو باران ورپسې تفویض دنیاوی فبی ای آلاتی ربکا پس په کوم یو د نعمتونو درستا تتمارا تشکو تو شکې یو نه دی دونی هاذا نذیر دا پیغمبر اسلام نذیر یره ورکوونکی دی من النذور الاعلى اولا من النذور الاولى دا هغه یره ورکوونکو په خوانونه څنګه په خواني پیغمبرانو دا اتکشان ته پیغمبر دی د هغه منصب انذار د دې منصب هم انذار دی عذیفت العذیفتو را نږدې شوې ده العذیفتو الآفت القریبتو هغه آفت قریبه چې قیامت ده را نږدې ده د دنیا اخر دی اوس بل امت راتلو والی نشته ده بل نبی دنیا ته راتلو والی نشته ده لیس لها نشتره دی افت سفارا من دون اللہ ما سیواد اللہ سرنا کاشفا کاشفتن مصدر دی دا عاقبتن او دا آفیتن پشان نو لیس لها من دون اللہ کشفون دا اللہ سرنا علاوہ بلتو کی زالنی شکوره او یا صفت تے موصوف تروبتی لیس لها من دون اللہ نفس کاشفتن سوک نفس لری کون تے ورپسی زجر افا من هذا الحديث آیا دا وجه دا دی حدیث دا دی حدیثنا دا دی کلامنا چه قرآن پاک تے تعجبون تعجب کوئی تاسو و تضحکونا او خندا کوئی استهزاء ولا تبکون او نجاری تحزنا چه دا دا تاسو نا کم تفریز کیگی کم افراد کیگی فریبا نجڑانا کوئی خنداگانی کوئی ٹوکی کوئی و انتم سامدون او تاسو متکبرئی سامدونا متکبرون یا سامدون غافلون غافلی فسجدوا للآلی فسجدوا استجدوا کی اللہ تعالی تا فقط وعبدوا له خاصتا او عبادتو کی فقط اللہ تعالی دبل چانا